بس دي زي پوری خبیا دا غادو رول اکشن راغلی صاحب خان فل باڈی تاو کنا دی گورا ہوتا اوکے اس پجے ودرے گا پکی ٹو دیکھا دا دی گورا حیران اکشن زوم اوکے رول اکشن شاہ اوکے بس دی زی زوم چې چار کیږي زما بیا بیا موایا په تاسو به اکشن وي زما وایا ولې حیران ودرې دي مخ په لارې پښ پا وایا ولې حیران ودرې دي اوکې اوس راځي چې ما وی وایا نو به مخافه څه به ما وایا شاهین یہ اوکے بس دیا پاچھا رول ایکشن خوز اسے ہی راج ہے دروغ تزما خزا شاهین یہ خود تاثر اسے ثابت تے زما سر زما سر تا ثابت تے دو گورا موبیل تے والا مزے ہو درے گا خواست تقشان ہو درے گا راش تبا زوم کے بارے خا آو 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 نسال خان گورا حیران ہوت رہے گا تبا پریم کے لگ کے پریم دے خواہ گا لگ مانو جی بلتا کیم رہ دیکھتا ہے پرگزا بلگ دے خواہ نا نا سی دے زا تصویر تا گورا تا اللہ قدرت نظار شم سمزمہ بنتی دا اگر طرف تا گورا نسال خان طرف تا اوکے